السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. یو محترم پوښتنه کړې ده چې غوږ نیول، یو چا ته غوږ نیول دا په شریعت کې کوم حکم لري؟ محترم رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم څخه روایت دی که سړي یو قوم ته غوږ ونیوی وهم له کارهون، هغو دا نه خوښولی چې دی دې غوږ ورلره ونیسي، الله جل جلاله بیا په ورځ قیامت په غوږو کې د دوزخ سره پر واچي، هغه به هم د اور وي. او د عبدالرحمن بن عوف راته نور څخه روایت دی، وایي ما یو وخت د عمر راته مبارک سره چوکیداري کوله، د مدینې منورې په ښار باندې ګرځېدو. ناڅاپه مو یو رڼا ولیدله، فلما دنوناه چې موږ ورنږدې سو او دروازه بنده وه، په هغه کور کې غږ و. عمر راته مبارک زه تر لاس ونیولم، ول دا کور پېژنې؟ ما ورته ویل یا. وایي ده راته ویل دا کور د ربیعه بن امیه بن خلف دی، دې اوس شراب څښلي دي، نو اوس ته څه فیصله کوې، څه شم وکړو؟ وایي ما ورته وویل یا امیر المؤمنین، موږ هغه څه کوو چې الله ځې منع کړي یو، الله جل جلاله ویل لا تجسسوا، تاسې تجسس مه کوئ. نو عمر راته مبارک پرېښول، ځین را رهي سو. او دغه رنګه د عمر راته مبارک څخه روایت دی، وایي وخت د مدینې منورې په کوڅو کې ګرځېدی، په یو کور کې یې غږ واورېدی د سروس او د ښځې غږ یې واورېدی، نو باره ورننوت یا کور ته. هغه ته ویل یا عدو الله، د الله دښمنه دا څه کوې، د الله د مخلوق څخه که ځان پټ کړې د الله څخه ځان نه شې پټولی. هغه ورته ویل یا امیر المؤمنین تلوار مه کوه، ما به یوه ګناه کړې بلکې تا 3 نافرمانۍ وکولې. الله وایي ولا تجسسوا، تاسې تجسس مه کوئ، تا تجسس وکړئ. او الله جل جلاله وایي دا نه د نیکي سړی کور ته له شا له طرفه راواوړي، ته زما کور ته له شا له طرفه راواوښتې. او الله جل جلاله وایي ولا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، تاسې د بل چا کورو ته مه ننوځئ حتی تر داسې وخته پورې چې تاسو ته اجازه نه یې کړې، ته زما کور ته بې له اجازې رالې او بې له سلامه. عمر راته مبارک ورته ویل هل عندک من خیر انا عفوت عنک، دا به غټ خیر نه وي چې زه تا ته عفوه وکړم؟ هغه ورته ویل یا امیر المؤمنین که ان عفوت، که دې ما ته عفوه وکوله زه به بیا دا عمل ته همیشه نه راوګرځېږم، دغه نارواوې به بیا بالکل نه وکړم. عمر راته مبارک معاف کوي، هغه نفر بیا توبه وکړله. تاسې تجسس مه کوئ، په هغو کې دا هم تجسس دی چې یو څوک د بل چا ګروپ ته ورننوځي، د هغه ځای معلومات کوي، لکه زموږ ګروپانو ته چې بعضې خلک راځي د تجسس لپاره راځي، په دې غاړې بندېږي. ځکه هغه څوک چې تجسس کوي په ورځ قیامت به د الله جل جلاله په حضور کې هغه خلک موږ تر ګرېوانه راونیسو. چې تاسو زموږ ګروپانو ته د زده کړې دپاره نه یاست راغلي، د تجسس دپاره مو څه کول چې زموږ په ګروپانو کې مو هغه پراته ولست. نو موږ خو دلته نارواوې خلکو ته نه ورښیو، موږ خو دلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک دین خلکو ته ورښیو. حتی شرابیان خلک مو له شرابو څخه راګرځولي دي، زناکاره مو له زنا راګرځولي دي، حتی خوا درته وړاندې مو کړل چې په څو ملکو کې زموږ د اواز په سبب باندې الله جل جلاله کافران مسلمانان کړل، چې هغه مسلمانان پښتانه چې هلته وه د هغو سره به دا احساس پیدا سو چې کافرانو ته دعوت ایمان ورکړي، دلایل به مو په لاس ورکړل، هغه کافران به مؤمنان کړل. دلته خو موږ الله او د الله دین خلکو ته ورپېژنو، په دې کې خو موږ نه بل څه نشرو. تاسو ولې بیا تجسس کوئ؟ نو دغه تجسس متعلق شرط الاسلام صفحه 387 دې ته مفصل بحث کړی دی. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.